بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. دو ان شاء الله تعالی میو خلیل پټی ترولو دو دګه مو ته وی پملې کوویلو چې کنه د جمعات کې هغه نشته ده یو وو تکلیف ده نو دګه تا کوه هغه کا نو مې بل بالکل صحیح ده ان شاء الله تعالی میو کوم ځای کوی کړی نو دروزه پرې څه شکایت پکې نه راغله خو اول میو دمره اوپن دوه خبرې کوي نه پټی به مو کوي اوس د روډ کور دی وای نه سرګان چون بس یو نیم به کوي چې یاره مشته کور وکړه مشته کور وکړه نو بیا هغه خبره چې موږ سیره به سر به حساب په لولج بنې نو منډه ټوپ کوو ځکه چې دې کې به موږ ته سوا ملوي منډه ټوپ او بالکل چې صاحب په مخامخ خبرې بیا خبرې کیمرې شوته به هیڅ نه وي کیمرې مخامخ به وي خو ریټ بلدام نه شي ایله چې بیا سړی باد لګي که نه او دا هغه به وي نور به هر شی ایماندارې به پکې شارت وي پیپونه میپونه هر څه به صحیح لګي زه به ورته خپله سامان اچوم خپله به زه سامان اچوم د خیره سره سمه به وزه کمیشن ممیشن چې وي آو پکې آو پکې وځي آو پکې نه وي وو خبره چې سپا لین دین به وي چې کله نیت انسان سپا وي نو هغې به نتیجه نتیجه خو ستا وځي هم همونجا ولیدي هغه نتیجه نو دغې دې وایي نو دغه مو زه دا به وکړو موږ صرف حساب لالج وي پکې او نور مو څه شي ته ضرورت ان شاء الله تعالی نشته دی بس هغه به زه کوو دې ته به هغه کال مزدوري ورکوو چې صحیح وي مونه چې کومه منډه ټوپ کېږي نو هغه به زه کوو ورته ماشین ته نږدې شوم نو بیا د نور یم خا دا ان شاء الله تعالی دا کوبیا موږ جا په ملې لو الله دې اجر ویر کی الله دې کامیاب کی دوه صرف شروع کی مې پرون ماشین جوړو او دوه مې الګ ته وټه خبره خلاصه کوو به ته نه خپل هغه مې په دې کې ریکارډ پرتی ویږي کوم خبره وسو کومه کنه نو هغه په دې کې ریکارډ پرتی دوه جمعه ته او دوه مې هغه په دې لاره کې وته دوه مې ان جوړ لوند جمعه ته پوسټ مدرسه ده او بد خلیل پٹیان لوند جمعہ جو آغاز ہے جمعہ تے پوس مدرسہ تھا بس دو مت ان شاء اللہ پیٹ کو دس بھی تری خبر ہی کو چی تو آئیڈیا بھی چیزیں یار دو تو کور سنگ دے کر پتا کیا کا سب رہا اسا تو پس پتی دے بنم خبر پانل کا السلام علیکم بس مجھے ماشاءاللہ پتی دے بنے امین دا او کر ٹولو خال کر تو چھ پتی دے بنے ہوا پوس لنټر او پولنټر کې چات راتلو نه نو بس وی چې بس د جمعه د دغه ځای ته موږ خوش کړل دي جمعه ته پر باندې دي کې موږ بس پیپ پر دګه ته ډایرک لګو او نو ډېر زبردست زید ماشاءالله او بس منان بای بس موږ ته چې کوم ځای کور را کړه ماشاءالله بس خو کامیاب وي او بل دا چې لالچ مولا چې موږ نه غریب دونه کوي خو مینا باندې محبت باندې کویا را کی پوشه بس مو ته دا وی چې 6-6 خو زبردست لګوا او مزدوری ګور مزدوری تو حق ته کنه هغه هر سړی به شمون دی خرچی دی غاټي مزدوری خلای واخ مطابق چې تو کوم مزدوری هغه خلا خو سیز به صحیح استعمالي شه په کې به څه کومي خبرې په دې کې رول د ویډیو په یوټیوب کې پرتا وی صحیح شه سیز په خپل دور سره او زب وسه ما او یو نمبر شه تاولم او سیز به صحیح خلای سیز به لکه مې په نظر کمیشن میشن ایس په بګنی سپوز وتره تو ته به خپل پیسې په ټیم دی کومه مزدوری به ته صحیح دی کومه کور به کوم ته کوم مخ کې کوم کړه خو مې پټ کوو غواړم اوس په دې روټ کې خالګو مې دا ویډیو غوونو کې نو خالګو ولې نو یوې چې موږ دا کور وکړو پلی چې موږ ته دا کور وکړو نو دغه دی وای نه سرګان شو غواړم ماشاالله کور به دې مو ان شاء الله زموږ ورو ما پوښوي کور کې به څوک شکایت نه ته کوي چې چا وکړو پوښوي پیسې مو ته مارکو هو نه خراب شي کور ان شاء الله زبردست ته کوي چې جمعه کې خموش ته غني شو خدای نه ورغه جبي ولر کې مو جبل اس کړه وکړه الک مو ته په زو په روټ ویلوړم چا سړی رول مو ته وچا اجي چې به خالګو په کویو کې وبې کمی شي غواړم یې په کوو کې په دمه سخت غاتی راو بنوي کامه نو خبری په دې باندې په کې پرتی او نو ما چانه شي زوی روي او دا دغه سی کور بي او مو په کې نور نه لګي خو مې په کې ثواب کې حساب کیږي منډه ټوپ مو دې صرف صحیح زوی نه چې کوم ځای کې استعمالي شي چې کوم ځای کې لکه پینځه شپه کور وي یو بو کمه یو ته یا لار وي یا جمعه وي یا مدرسه وي خو دا سينه چې اسی سوره وي اسی سره سوره وي کیو بلور شو پیسې والی بیا ځای استعمالي شي نه او زبي ګورما دین د دې چې څنګه ته اوس خالي پټی تلو نه مکان ته که څه بوزه موکا ګورم که څوک ته چې هغه به ما شابه کوي چې راته
او بس نور یار سړی خپل مرضی دا خو صرف سيزونه ته سرګان شي چې دوه شهره دوه سيز دا روسا چې مدرسه وای نه وګو دوه پړوی وګوره دو الگ بیوٹی رو شڑ لیو خواہی سامنے گو لگا دا ماں خدا بوٹوانا چھو لی بیر اسلائنے شما انہوں نے خورنا تیانا شوئے بوٹوانا پر شکرہ نا نا بس سید ہے بس دا باغا دی خورنا تا نا دو بوٹوان دی مڑا بوٹوان دی بیو خدای فکا خو جماعت تیمانا خدا را بیمونی تا بوٹوانا چھو نا گرانی خواہ دا آگو را تو پا کیا سونے زیون دی بگرا دیکھ بخال تقریباً بولی قبرستان دے ا دوم غوړی ته ورشي پمپ لای کړه دا ته موږ خوش کړه او ویل چې دلته پیسې نه و ها ته څنګه کې داسې ضرورت موږ بداشه لګو او چې څنګه کې پمپ ضرورت به نه یا څوک بیل نشي ورګو نه به به دین دوی پمپ دوی پمپ ولې دا دې سپوږ کړو وي بوګه یا سپوږ وتره اې کوټلې والا تقریبا څه کام دوا کولې و شو پکا وہ کوری گنا تر اوسا پوری آر سے صحیح دی او جو کنجے کہ دا ضرورت ہی دا شے او جو کنجے کہ پم بیو پدیل پدیسو پدیل ارس ادو او گرے ان شرط اللہ دے دے قبرستان دے یمو شپږ سره بو سره به صاحب لول شو چې څوک نه کور کې میو پکې منډه ټوم شو ویل وی او دا به یو خو چې سوپر کوي شو خو چې ډیر لری لری باندې شي که خو کوم ځای نو پر پلان پر سیده شي امر به پوری به کو ان شاء الله تعالی نه دوه هر شي سپو سوترا نو پکې کمیشن وی نو پکې خو څنګه وی نو پکې غوي سپو سوترا به وی چې پر دام ته خو به دی خو زندگی دنو یو ګوټو په قیمت سره نشي دوه کوي نو دغه خو به مې به خیر سره صاحب شو ویل وی دو سی زونو پشارو سی جب لیدام سرکای جاری کورنو کی بڑھ شڑک کی سا ہو لی گیا آب پشارو سی دو خود روان دنیا تیرا ہے کچا پچا بسنگ کی تیر جی پچا بسنگ کی تیر جی خود کورنو بے پشارو سی جی سو ما کویشو کہو بنو جی سو مر نکی جی سو مر کیمات پیو ہم رب کہو انشاءاللہ تعالی او بازا بے بے انشاءاللہ بل کلپ سر حاضر شو کی دے شلون دی خپل کور تو کوشو وعلیکم السلام دو خلیل پٹی نظارہ سخت کی مدد کرختی پورتا کرختہ کرتا ویرکو بل چاہتا کور نہیں رکو دیما سب سخت ہے کہ سخت ہے کہ منڈا ٹوپ کر روشا ہوا اسپتال تھے بڑا دیمن مٹر کو رکو وہ مت شکایت نش کرے بالکل سپو سترا لینٹ گئی پیسے ہی مونا دی ہوں مت کور سپو سپو بوسی بس پتہ کہ بندی بھی سپو کو رک بوسی میں صرف کتا سواب لچ کے منڈا ٹوپ کو سو کبھی گا کہیں سب ان شاء اللہ تعالیٰ کا
ای پیسو هغه نشو کنه منډه ټوپ هم پکې شامل وی کنه نو بس پتہ کې هغه باندې کوو چې سوپرې کوي شو عام ربی کوو ځای ان شاء الله تعالی بل کلیپ سره کاهری حاضر شو تر هغه پرې خدای په امان السلام علیکم